سلامونه احترامات نن د پښتو ژبې ورځ منځل کیږي زغوارم چې ستا سره د پښتو ژبې متعلق په تاریخ کې کوم یو دروغ او روایت موجود دی د هغه په اړه باندې خبره وکم بهتره بداوی چې آغاز د حمزه بابا مشهور شعر نه وکم حمزه بابا وای وای اغیار چې د دوزخ ژبه ده زه به جنت ته د پښتو سره ځم کله تاسو دا سوچ کړی دی چې حمزه بابا د دې شعر وروستو کومه کہانی ده کومه کیسه ده یا کومه وجه ده هغه څه ده کوم کتاب چې زما د نظر نه تیر شوی دی چې دوزخ او د پښتو ژبې ذکر شریکه چرته شوی دی نو هغه د یو روسی د زباندان محقق دی هغه په تفیل تاسو ته په سکرین باندې دی وخت کې د هغه کتاب اولنې صفحه ښکاري هغه دا کتاب په 1848 کې لیکلی دی په دې کتاب باندې بیا د انګریزانو د ایشیاتیک سوسایټي جرنل کې یو لیفټیننټ برټن یو انګریز چې کوم دی کمنټري کړی ده هغه کمنټري کې هغه د یو روایت ذکر کوي چې هغه په دې پښتنو کې یا په دې خلکو کې موجود دی مشهور دی خلکو په ژبه باندې دی بار بار ذکر راځي هغه روایت دا دی چې پیغمبر علیه السلام دا وینا کړې وه چې د دوزخ ژبه به پښتو وي او د جنت ژبه چې کومه ده هغه به عربي او بیا د دې وینا په نتیجه کې حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ هغه یو بله کیسه ده چې خلک حضرت خالد بن ولید رضی الله عنہ هم یو پښتون ګڼي افغان ګڼي حالانکه هغه قریشو خو خیر روایت دا دی چې حضرت خالد بن ولید رضی الله عنہ د دې خبرې په نتیجه کې خفه شو خفګان ظاهر کو او پیغمبر سلام د هغه د راضي کولو دپاره د هغه زړه ښه کولو دپاره چې کوم دی د هغه ځي ته لاړو هغه ته وایي په پښتو کې ورته دا وایي چې خالده غشی او لینده دې راوړه مطلب دا دی چې پیغمبر سلام هغه ته دا پیغام ورکوي چې ګوره پښتو ژبه ما خپله هم وویلې اوس دې ټوله کہانی کې ضروری خبره او مهمه خبره دا ده چې دا روایت ټوټل دروغ دی حالانکه دې کې د پیغمبر سلام او د حضرت خالد بن ولید ذکر شوی دی خو د داسې واقعې څه ذکر نشته او دا ټول په دروغو باندې د دې دیوال ولاړ خبره دا ده چې په 1933 کې د هندوستان د اردو د ژبې یو مشهور لیکوال محقق او صوفي حضرت خواجه حسن نظامی دهلوی چې کوم دی هغه کابل ته سفر کړی د نادرشاه بادشاه په وخت کې او د دې سفر په نتیجه کې هغه خپل یو سفرنامه لیکلی ده او هغه کې د خپل سفر حال ټول لیکلی دی هغه په دې سفرنامه کې یو ځل بیا د دې خبرې د دې روایت ذکر کړي نورو کتابونو کې ومې خو زه تاسو ته د دې دوو کتابونو ذکر کوم یو کتاب کم چې ولنه ما تاسو ته ذکر وکړو بل دا د دې کتاب کې هغه لږ نور تفصیل هم بیانوي هغه نور تفصیل دا بیانوي چې پیغمبر سلام ویلي چې عربي چې کومه ده هغه به د جنت ژبه وي او دوزخ چې کوم ژبه به ویل کېږي دوزخ کې به عجمي ژبه وي او پښتو به هم وي پکې او حضرت خالد مولی چې خفه شو نو پیغمبر سلام هم هغه طریقې سره ورشي او هغه راضي کړي او هغه ته په پښتو کې دا دوه درې ټکي وایي چې خالده هغه شی اولینده دی راوړه د حیرانتیا خبره دا ده چې حضرت خواجه حسن نظامی چې کوم دی هغه د 1500 کتابونو لیکوال دی د حجاز او د نورو سفرې کړي دي او په ډېر غټ شمېر کې مریدان هم لري دا مریدانو کې ډېر نامتو کسان هم دي او هغه کسانو کې مشهور کس چې کوم دی هغه حمزه بابا په خپله دی حمزه بابا وایي چې زه دو دریو کالو د پاره په الهات کې وم په دې کشمکش کې هم په مذهب باندې یا په خدای باندې مې عقیده برابر نه وه نو زه دهلی ته لاړم او دهلی کې مې د حضرت خواجه حسن نظامی سره ملاقات وکړو هغه سره کښېناستم او هغه ملاقات اولنی ملاقات کې هغه دومره سهار انګیز و هغه دومره په ما باندې وي اثر وکړو چې ما زما عقیده ډېره محکمه او پخه شوه په خدای باندې دومره محکمه شوه چې ما ته په هر څه کې به خدای ښکاره کېده او هغې نه پس تاسو ته معلومه وي چې هغه بیا د وحدت الوجود د نظریې سره وابسته او د هغې منونکی و نو
عربی تاریخ او اسلامی تاریخ کې د دې خبرې ثبوت نشته کوم چې دا ظاهر کیږي چې پیغمبر سلام کلا پښتو کې خبرې کړې یا حضرت خالد بن ولید چې کوم دی دا د پښتون افغانو دا دواړه خبرې چې کوم دي د دې دروغ دي او په خلکو د پښتو ژبې سره اسې دروغو کیسې مشهورې کړې دي نو امید لرم چې دا وړه غوندې څېړنه ستاسو خوښه شوي پښتو سره پښتنو سره خپله مینه جاری ساتي مینې لپاره ضروری دی چې موږ هم د نورو ژبو او د نورو قومونو سره تعصب ونه ساتو د خدای په امان